السلام علیکم. وخت تیریږي، حالات هم بدلیږي، زمانہ هم نوي کیږي، د زده کړې طریقې هم بدلیږي او د دې سره سره د لیکچر ورکولو انداز هم بدلیږي. خو یاد ساتئ زما مقصد هم هغه زوړ دی. زما مقصد دا دی کنه چې د انګلیش ژبه نه ده، دا د هر پښتون ورور لپاره د یاري ژبه نه بلکې د اعتماد، د کامیابی، د کاروبار، د روزګار او د دې دنیا سره د رابطې کولو وسیله جوړول. زما کوشش او ارمان دا دی کنه چې د دې وطن او د دې سیمې هر پښتون رور او خور د دنیا په یو میدان کې هم کم از کم د دې انګلیش د وجې نه شاته پاتې نشي، کم از کم چې د دې انګلیش د وجې نه شاته پاتې نشي، بلکې هغوی په تعلیم کې، په روزګار کې، په کاروبار کې او په دې دنیا کې مخکې لاړ شي. دا زما کوشش دی او دا زما ارمان دی. او د دې سره سره زما کوشش دا هم دی کنه چې هر مشکل کنسپټ هغه کو د انګلیش ګرامر حواله سره دی، که د انګلیش د لینګویج حواله سره دی او که د بل سبجیکټ حواله سره دی، زما کوشش دا دی چې هغه د کتابونو د دغه سختو الفاظو نه روباسم او په ساده انداز کې په اسانو مثالونو سره په داسې طریقه وړاندې کړم چې یو عام انسان پرې هم پوه شي. نو په دغه سلسله کې زما د ډیر وخت نه دا ارمان او دا یو کوشش و، دا یو خوب و چې زه د خپل لیکچر په دغه شان سمارټ بورډ باندې انټراکټیو پینل باندې وړاندې کړم. نو الحمدلله ثم الحمدلله د الله په فضل سره، ستاسو په دعاګانو، ستاسو په حوصله سره الله پاک زما هغه خوب او هغه ارمان چې کوم دی هغه پوره کړو. تاسو نن زما په سټوډیو کې دا سکرین وینئ. خو یاد ساتئ هیڅ یو ارمان او هیڅ یو خوب هغه یوازې د یو انسان په کوششونو باندې نه پوره کیږي. د هر پوره شوي ارمان شاته او د هرې کامیابۍ په شا باندې ځینې خاموش لاسونه وي او ځینې خلک خامخا وي چې شاید هغه په کیمره باندې خو ډېر کم په نظر راځي، خو د کامیابی په هر قدم کې د هغوی مرسته، د هغوی سپورټ، د هغوی کوششونه، د هغوی مینه او د هغوی قرباني شامل وي. نو زما د دې ارمان په پوره کېدو کې او د دې سمارټ پینل په راوړلو کې، اغستلو کې، لګولو کې او انسټالولو کې چې د ټولو نه زیات چا زما لاس نیولی دی کنه، چا زما مرسته کړې ده، چا زما سپورټ کړی دی کنه او چا زما ارمان خپل ارمان ګڼلی دی کنه، نو هغه بل څوک نه دي بلکې زما خپل وروڼه دي. نو نن در سره د هغوی مختصر غونډې تعارف کوم. نو راځئ ګورئ، دا دواړه زما خپل وروڼه دي. دا ورور چې دی دا زما مشر ورور دی او د دوی نوم دی احسان الله قاضي او د دوی سره ما دا کنټیکټ نمبر ځکه ورکړی دی کنه که فرض که په تاسو کې څوک داسې وي چې پیسې ورسره هغه انویسټ کول غواړي، نو دوی چې کوم دی په نوخار ایسی کالوني چې کومه سکیورډ کالوني ده، مشهوره کالوني ده، په هغې کې ایز ا پراپرټي ډیلر کار کوي. نو که فرض که تاسو پیسې انویسټ کول غواړئ یا تیار کور اخیستل غواړئ، نو بېشکه تاسو له دوی سره په دې نمبر باندې کنټیکټ کولی شئ. او دویم ورور چې کوم زما دی ډاکټر عرفان الله قاضي، دا د ماشومانو ډاکټر دی، چایلډ سپیشلیسټ چې ورته وایي، او په قاضي حسین احمد میډیکل کمپلیکس کوم چې په نوخار کې سرکاري غټ اسپتال دی، په هغې کې د اسسټنټ پروفیسر په حیث باندې خدمت کوي. که د دوی په باره کې درته ووایم که نه، نو ګورئ شفا بېشکه چې الله پاک ورکوي، په دې کې هېڅ شک نشته، خو الله پاک په دې دنیا کې ځینې خلک د شفا، د امید او د سکون وسیله ګرځوي. نو الله پاک د دوی په علاج کې، د دوی په اخلاقو کې، د دوی په علم کې او د دوی د مریض د پوهېدو په انداز کې خیر ایښی دی، ځکه چې دوی صرف د ماشوم علاج نه کوي بلکې د ماشوم د درد احساس هم دوی سره وي، د مور پلار د درد احساس ورسره هم وي او د علاج سره سره هغوی مریض لا او د هغوی مور پلار لا حوصله هم ورکوي. نو چې څوک هم یو پرې راشي ماشوم دوی له راولي، نو هغوی د دوی د تشخیص نه، د دوی د چیک اپ نه، د دوی د هغې اخلاقو نه، د نرمي او رویې نه دومره متاثره شي چې بیا بل خوا نه ځي او دوی خپل ډاکټر ګڼي. نو که تاسو ته هم چرته هم الله مکا د ماشومانو د صحت حوالې سره څه قسم هم مسله وي، بیماری وي، نو بېشکه تاسو په دې نمبر باندې کنټیکټ کولی شئ. دوی د سرکاري هسپتال سره سره خپل پرایویټ سیټ اپ هم دی چې د هغې پته د خان ټاور هسپتال چونګي سټاپ نزد شفاله مردان روډ. نو دې ځای کې دوی پرایویټ چیک اپ کوي او په دې نمبر تاسو بېشکه کنټیکټ کولی شئ. نو دا دواړه چې کوم دي دا زما صرف وروڼه نه دي بلکې زما فخر دی، زما قوت دی او د انسانانو د خدمت هغه ښکلی مثال دی کنه چې انسان پې د زړه د کومې نه فخر کوي. نو الله پاک دې زمونږ په علم کې، زمونږ په نیتونو کې او زمونږ په دې لیکچرو کې برکت واچوي او وسیله نه وي د انداز د لیکچر به هم نه وي او مقصد به هم هغه زوړ وي، ستاسو پوهه، ستاسو کامیابي او ستاسو روښانه مستقبل. انشاءالله پر روان لیکچر کې به
خپل د سپوکن انګلیش سیریز هغه سلسله جاری ساتو. وس اجازه غواړم ان شاء الله ملاویږو په نیکسټ لیکچر کې. جزاک الله.